مبارک ختم د قران دای مبارک ختم د قران دای چراوري ګرام له نور رحمتونه چراوري ګرام له نور رحمتونه تکلیف مزان باندې کوتي را تکلیف مزان باندې کوتي را الله پاک در خلو بدل کی زتو نا الله پاک در خلو بدل کی زتو نا شم مبارک مت دسر شم مبارک مت دسر تا چوی بم پسل پټس پی نا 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 چوی بم پسل پټس پی سسو فجون کی دارما نو سسو فجون کی دارما نو شکر د سسو وړار منو نو شکر د سسو وړار منو نا سپینو پټي ورتا پسار کرایس سپینو پټي ورتا پسار شیشې خوشاله د دوړو خفزړو نا شیشې خوشاله د دوړو خفزړو نا شمنن ختم کو قران امین امین د کلامه در نشم زار در نو قربان تاسو کو ختم سپین قران در نشم زار در نو قربان تاسو کو ختم سپین قران شمنن ختم کو قران امین امین د کلامه در نشم زار در نو قربان تاسو کو ختم سپین قران در نشم زار در نو قربان تاسو کو ختم سپین قران او هم د غورز د انتظار وای هم د غورز د انتظار وای بچی نو اخلي خپل تحفه په ډېر نا باجی نا وخلی خپل تحفه په ډېر مینا د فضیلت نه ډکورا زاده فضیلت نه ډکورا زاده چې ملایکې لاسمان ورته راځي نا چې ملایکې لاسمان ورته راځي نا شولې ډېر تاسو قدر تا نی شولې ډېر تاسو قدر تا نی تر کوې عزت رب تاسو ډېر شوي بهتري نا تر کوې عزت رب تاسو ډېر شوي بهتري نا ډېر نو یا خوشالي دا ډېر نو یا خوشالي دا چې تمر کې تا ټول پهلوان ورته راځي چې تا مری کې تا ټول فلوان ورته راځي چار د روحاني قلم فنا سيد روحاني قلم فنا ست د خوش نصیب په خوګا واز لیکي نظمو نا د خوش نصیب په خوګا واز لیکي نظمو شمنن ختم کو قران امین امین دا کلام در نشم زار در نو قربان تاسو کو ختم سپین قران در نشم زار در نو قربان تاسو کو ختم سپین قران شمنن ختم کو قران امین امین دا کلام در نشم زار در نو قربان تاسو کو ختم سپین قران در نشم زار در نو قربان
تسوکرو ختم سپین قرآن. دا خپل نظم ډالۍ دی په ډېره مینه د عائشه بنت صدیق رضی الله عنه مدرسې و ټولو استادانو او شاګردانو ته فرمایش کړی په ډېره مینه ګران ورونو لکه هریو قاری روح الله روحاني انجینر اتاولا نوراني اواز دی د مستر خوش نصیب جانان شاعر دی ګران او محترم ورور قاری شمس الرحمن روحاني ادراس کابل ولایت مسول قاری ردوان الله نوراني د اړیکو شماره 0 25 48 15 شپږ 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 شپږ
د نصیب الله خوش نصیب یوټیوب چینل سبسکرایب او فیسبوک پیج لایک کړئ.